سلامونه په لندن کې د بی بی سی پښتو ټلویزیون د خبرونه ته خراغلی لار سولاندې د خبرونو سره ټکی اروپا نور سوریي کډوال منی خو پښتنه اوس دا ده چې د خلیج پښته من هیوادونه ولې دغه کسان پر خپل خاور نه غواړي او کابل کې اندېښنې تفریح پارکونه او ساتیر ځایونه د نشانو د توکو پیروپلور په خوندي ځایونه وختي او د ریو معیوبانو اولمپیک لوبو ته چې یو کال پاتې کیږي خپرونه کې کوربه ښار کې له معیوبات سره ژوند ته کتنه کوو جوړ تازه اروپایي حکومتونو د سوریې لا نورو کډوالو منلو ژمنه کړې په داسې حال کې چې منځني ختیځ کې پښتنې دا راپورته شوې چې د خلیج شپږ هیوادونه له پراخې شتمنۍ سره سره تر دې مهاله له جګړو تښتیدونکو کډوالو ځایولو ډډه کړې ده له هغه راهیسې چې د 2011 کال مارچ کې د سوریې پاڅون او بیا ورپسې جګړه پیل شوې سلګونه زره سوریان یا سوریي کډوال بیا خپلو ګاونډیو هیوادونو او بیا اروپا ته پناه اخیستو ته اړ شوي دي دې تصویر د نړۍ میلیونونو کسانو ته ټکان ورکړه او له سوریایي کډوالو سره یې مرستو ته واچول په اروپا کې سوریایي کډوالو ته د سرپناه لپاره ځینو خلکو خپل کورونه خالي کړل یو مصري میلیونر نجیب سویرس وړاندیز وکړ چې په مدیترانه کې د سوریایي جنگ ځپلو کډوالو ته یو ټاپو راونیسي چې دوی ورته پناه یوسي لبنان چې د خلیجو هیوادونو په پرتله خورا ډیر بې وزله ده رسمنی 1.1 میلیون کډوالو ته پناه ورکړې ده چې دا د دې هیواد د نفوس څلورمه برخه ده په ترکیه کې لږ تر لږه 2 میلیونه سوریایي کډوالو پناه اخیستې ده په اردن کې د ملګرو ملتونو د کډوالو کمپونه په کوچنیو خارونو اوختی دي خو د خلیج شپږو هیوادونو قطر عربي اماراتو سعودي کویت امان او بحرین لا تر اوسه په خپل خوره د کډوالو لپاره د سرپناه کوم وړاندیز نه دی کړی د خلیج هیوادونو شتمنیو ته په پام سره دوی په خواله رسنیو کې د پراخ برګون سره مخامخ شوي دي چې لا تر اوسه یې ډیر کار نه دی کړی کوم خبرې چې زموږ پاړه کیږي موږ د خلیج هیوادونو پر ډیر خپایو په خاصه توګه هغه خبرې چې د سعودي پاړه کیږي ځکه سعودي تل لاربي هیوادونو سره مرسته کړي بډای خلیج هیوادونه ل خپل پلو بهر ل سوریایي کډوالو سره د بشري مرستو ژمنې کړي خدا چې انتقاد کوونکې د سوریې په کړکیچ کې د پریګوتا همدی هیوادونو تنيسي وایي د بشري ناورین قربانیانو سره باید ډیر څه وکړي مکتوای چې د سوریې له مخالفینو سره مرسته کوو او وسلې ورکوو چې سوریه کې دیموکراسي راشي د خپل زد او نقیص خبره ده ولی دوی نشي ساتلای تاسو له خپل شرایط سره سم ټولنه نشي جوړولای او د نړۍ په ځینو نورو مهمو خبرونو کې ترکیه کې د سړک غاړې بمی چاودنې له امله لختر لګ لاس پولیس وژل شوی دی برید د غهواد ختیز اردیر ولایت کې شوه چې د کوردی اورپکو او حکومتي ځواکونو ترمنځ تاوتریخوالی زیاتېدو پر مهال کېږي د دوشنبه په ورځ څه د پاسه څلوېختو ترکیه الوتکو د عراق شمال کې د کوردانو کارګر ګوند پی کی کی پر مخو بریدونه پیل کړي دا بمباری یو ورځ وروسته له هغه کې چې اورپکو یو برید کې شپاړه سرتیری وژل هغه کورنۍ بچې شپږ لسیزې مخکې د کوریا جګړې له امله سره بیلې شوې په یوه کمساري ګام کې بیا سره ګوري دغه پریکړه د شمالي او جنوبي کوریا ترمنځ خبرو کې د هغو هڅو یوې برخې په توګه شوې چې د پایل شوي تاوتریخوالي کمولو په موخه کېږي ډېر هغوی چې د کورنیو یو ځای کېدو غوښتنه یې کړې په عمرونو زاړه دي سیول کې چارواکو ویلي دا لیده کاته به راتلونکې میاشت شمالي کوریا کې کېږي چین له هغه راهیسې چې تبت سیمه یې جوړه کړې او اوس یې خپلواکه سیمه بولي د 500 کلیزې لمانځنه کوي زرګونه خلک د تبت مرکزی ښار لاسا کې د لوی پوځي پرېډ لپاره راغون شي و چې جګپړو کمونیستو چارواکو هم پکې ګډون درلود یو چارواکي هلته پرمختګ له وروسته پاتې زاړه تبته یو نوی خوځند سوسیالیست تبت ته بدلون وباله دوه ماشومان چې د السلوادور یو رختون کې سره بدل شي وو له خپل بیولوژیکي مایندو پلرونو سره یو ځای شوی دی د ماشومانو د ګډوډۍ په اړه پلټنه روانه ده یو امور مرسیدس کازانیلا شک کوي چې ډاکټر د ماشومانو قاچاقیانو په غوښتنه په قصدي ډول د دې سپین بخوان زوی په بل تور بخوان سره بدل کړی دی د ډي ان ای ازموینې بیا د دې پخلی وکړ چې ماشوم د دې زوی نه وو
کابل کې د سیاندښنې په زیاتیدو دي چې د ښار ځینې تفریح پارکونه یا ساتیر ځایونه د نشي توکو د پیروپلور او کارولو په خوندې ځایونه بدل شوې دي. د نشي توکو پر ضد مبارزه وزارت د ورستی رپورت لمخې په افغانستان کې شاوخوا 3.5 میلیون کسان په نشو اخته دي. زموږ همکار امیر بریال په کابل کې د تکتنه کړي دا څه دي چې تفریح پارکونو ته د روغدو کسانو د مخې لار پرانستې ده. هغه څه چې نه پټیږي، د کابل په زړه کې دا پارک د روغدو لپاره د نشه یي توکو د رانیولو، پلورلو او څښلو په خوندي ځای بدل شوی. هغه ښاریان چې د پاکې فضا په هیله د پارک ته راځي وایي چې دلته د نشه یي توکو د پیر او پلور شاهدان دي. چنوی د مکتب الکان شاګردان چنوی د دغه ونی پخته کېدل او نوی دوی نوی نفر ورته ولاړ و چې هغه پر خرڅول بل نور جنرانیول یعنی هغه رینیان خو بیل دی دا نوی ځوانان چې اوس پخته سو دوه عمرانیول دا دوی د پاره زمينه ساز ځای دی دا دوی د پاره دغه ځای دی دې ته باید دولت توجه نشایان وای دلته شمیر له سلو ډیر دی. و وشکلن عبدالمجید له هرات نه دلته راغلی دی په اسانۍ نشه یي توکي ترلاسه کولای شي په خاطر کې ځای محفوظي است په دې خاطر چې خوندې ځای دي. دوهم د دې ویر چې یو انجلۍ په کابل دریاب کې وژسو نو دلته راځم او بل توکي پاسنی ترلاسه کیږي. دوی د پیسو لپاره په همدې پارک خیر هم غواړي. پولیس بیا ښاروالۍ ته ګوته نیسي چې د ماتو پنجرو غم نخوري. پولیسو په دې اړه د کمرې په وړاندې لمک سره خبرې ونه کړې او نه هم د تصویر د خبرېدو اجازه راکړه. دوی هر ورځ لدی پارک نه روغ دي کسان شړي مګر سبا بیرته هغه کیسوي. امیر بریال، بی بی سی، کابل. په افغانستان کې د نشي توکو تولید او د غراز په خپل دغه هواد د خلکو پر اپاخته کې دوه کلاو یوې طبي خیریه ټولنې خبرداري ورکړې غنې د مارانو لچچلو د ملي نکاشه ځکه په لوړېدو ده چې د زهرو ضد درمل زیرمې په ختمې دودي. هر کال ماران شاوخوا سل زره خلک وژني چې یو پر درې د افریقا نیمه بیدیا یا د صحرا جنوب سیمو کې وي. هغه فرانسوي شرکت چې د مار زهرو ضد درمل جوړوي وایي دا له سوداګریز پلوه نور نشي پایدای. خکولي خو خطرناک، دا د نړۍ ځینې تر ټولو خطرناک ماران دي. ډېر کله د افریقا په بیدیا کې موندل کیږي، خو دلته د لیورپول په ساینس پوهنتون کې هم ځینې په شیشه کې ایسار پراته دي. دغو مارانو د افریقا په صحرا کې ډېر خلک چیچلي او وژلي دي، نو دا په رښتیا هم د نړۍ له ځینو خطرناکو مارانو دي. ستونزه دا ده چې دغه ماران آرام دي، ډېر نه ګرځي، بس ناست وي، او که بیا یو څوک څنګ ته تیر شي او یا پرې خپه کېدي نو حتماً به یې چیچي. څومره ژر دي وژنې؟ کېدای شي دوه ساعتونو کې مړه شي، خو ډېر کله به تر دوه یا درې ورځو وخت واخلي. د نوو درملو موندلو هڅې روانې دي. فاب افریق چی کارپوهانو د مار زهر ضد تر ټولو غوره درمل ګڼلي په خلاصي توري او نور یې نه تولیدیږي. دا یو ګران بیه بهیر دی. له مار زهر دا ډول ایستل کیږي او ډیر کم یې آسونو او پسونو ته ورکول کیږي. له دوی بیا داسې مواد ترلاسه کیږي چې د زهرو پر ضد کارول کیدی شي. دلته ساینس پوهان هره ورځ په همدې اخته وي. دا ډیر خطرناک کار دی. همدا عمل د جزموګ مخونه پټ دی، ځکه کوبرا ماران کولای شي تر 3 یا 4 متر زهر وپاشي. نخې هم دقیقه وي او تل مسترګ په نخه کوي. لټولی نړی کاربوهان نن په سویس کې سره راټولېږي چې وکړای شي د دغو خطرناکو مارانو لامل پیښ شوی ناورین ته د حل لار ومومي. د مارانو چیچلو او د غرض د درمل د ختمېدو ستونزه. د لوبو سپورت خبرونو کې لومړی کرکټ. د انګلستان کرکټران ک د یو ورځنیو لوبې لړۍ ژوندۍ ساتي، نو نن باید مانچستر کې لوبه وګټي. آسترالیا د 5 سیالیو د لړۍ کې لوړاندې دوه ګټلې دي. نننۍ لوبه څو شیبو کې پیلېدونکې ده. په همدې وخت کې د انګلستان کرکټ مشر انډي سټراس وایي د پریکړه چې پخوانی باتسمن کیون پیټرسن د لوبډلې لري کړی انګریزي لوبډلې ته ګټه رسولې ده. سټراس وایي لوبډلې پرمختګ کړی او وایي چې هڅه کوي ټولو ته خبره روښانه او رڼا کړي.
او په فوتبال کې بیګا د اروپا تلولې لپاره د غوراوی سیالي کې د پرتګال ورستۍ شیبو ګولې د وړاندې تګ هیله زیاتې کړې دي. دوی البانیا ته یو صفر ماته ورکړه او ګولې هم میګول ویلوسو وکړ. پر همدې مهال سکاتلند له نړیواله تل جرمني ونه شوی ګټلی. یو داسې لوبه چې 2-0 یا 3-2 پای ته ورسېده. ډېرې نورې لوبې چې نن کې انګلستان به پکې سویزرلند سره مخامخېږي. کوین رونی په دې لوبه کې کوم ګول وکړي نو د خپل هیواد مخکښ ګول وهونکی به شي. د امریکا پرانستې ټینس اتلولې کې 15 ځله اتل روجر فیډرر ځایي غوره لوبغاړي جان ایزنر ته ماته ورکړه او سره یې منځلوبو ته لار ومونده چې له فرانسوي او 12 شمېره لوبغاړي ریچارډ ګاسکې سره به پکې مخامخ وي. خبره د نړۍ درېمې شمېرې انډي مری لپاره ښه ځکه نه وه چې د جنوبي افریقا کیون انډرسن ته د دریو په مقابل کې په یوه سیټ لوبه وبایلله. انډرسن به اوس منځلوبو کې له سټان وارینکا سره مخامخ وي. نن وروسته به جو ویلفراید څونګا له مارین چیلچ سره لوبه کوي. برازیل کې د مایوبانو اولمپیک لوبو ته یو کال پاتې دی او ریو خار ورسره د زرګونه لوبغاړو او نندارچانو هرکلی ته ځان چمتو کوي. نږدې هرو څلورو تنو کې یو برازیلی ځان په یو ډول جسمي ناتوانۍ پیژندلی دی. د رپورت کې د دوی حالت ته کتنه شوې چې د برازیل یو خار کې ژوند ورته په څه معنا دی. ریو یو آرام ژوندۍ او رنگین خار دی. همدا یو دلیل و چې د 2014 کال اولمپیک او پارالمپیک لوبو کوربتوب لپاره غوره شو او تیاریانې روانې دي. ټول پام پرې دی او میلمنو او لوبغاړو ته دغه خار کې د ګرځېدو اسانه کول د اجندا په سر کې ده. خو د برازیل د نفوس 23% معلولو کسانو ته داسې یو هیواد کې چې بېوزلي له وړاندې پکې ډېره ده ورځنی ژوند ډېر ګران دی. دبرا وکیله ده، اته کال وړاندې لید للا صبر کړ. خار کې ګرځېدو لپاره وو سپایلر خود جیمی ځان سره ګرځېبی. خو جیمی زړی کې برازیل کې لار خود سپیان ډیر کم ساری دي. دبرا اندېښمنه ده چې بل جیمی به پیدا نه کړي. دی خار کې د ګرځېدو ستونزې را وخولې. د دې لپاره په خار کې له سړکونو وختل ډیر ګران دي، ځکه اشاره غږ نه کوي نو دا هم نه پوهیږي چې کله له سړک واوړي. د خار په بل غاړه کې حال د پارالمپیک لوبي بکیږي، معلولینو ته اسانتیا وشته او خاروال هم خبرې پوهیږي. ریو په دې برخه کې اوس ډېرې ستونزې لري، ډېر کار په مخ کې لرو. همدا دلیل دی چې موږ ته د اولمپیک او پارالمپیک لوبې راکړل شوې. دا کار د دې خار لپاره ډېر ښه و چې حالت ښه کړي، نو دې برخه کې مو ډېر څه کړي دي. بیرته د ډبرا په کور کې برېښنا نشته او لفټ هم کار نه کوي او دا غیر عادي خبره نه ده. دا اوس هیله منه ده چې پر دې خار له نړیوال پام سره به حالت هم دلته بدل شي چې وکولی شي له کوره یوازې ووزي او خار کې وګرځي. د برازیل ریو ډی جنیرو کې مو د مایوبو کسانو د ژوند حال کاته او له مخکې مخکې راځي دا انځورونه وګورو. د همدې ایټالیا ناپولی کې د زورورې غلۍ انځورونه کښتۍ کومې پردې نه وه پوښلې او د کور انګړ کې بیا ګوري چې د غلې د غټې دانې څنګه په شړک ناتار اوریږي. د اورخت څو کسان ټپیان کړي، کړکۍ یې ماتې کړي او دغه راز د رپورټونو له مخې کښتونو ته هم زیان اړولی دی. دا خبری خبرونه مو همدلته ورسره پای ته رسیږي. که غواړئ دا او زموږ نور خبرونه وګورئ نو د 24 ساعتونو لپاره زموږ ویب پاڼه ته ورشي او هلته کتلی شئ bbc.com چې د افغانستان او دغه راز د نړۍ د حالاتو په اړه پکې نور تازه خبرونه هم لوستلی شئ. نو ویډیوګانې، ځانګړې مرکې او دغه راز د مهمو انځورونو پکې کتلی شئ. که د ژورنالیزم مینهوال وي نو زموږ ځانګړې پاڼې ته ورشئ، د ژورنالیزم په اړه پکې بېلابېل مطالب لوستلی شئ. پروانه ما دنه لپاره همدومره وه. هر چیرې چې وي لوی څښتن مو مال او ښه شپه.